سلام وطن کوي زموږ منیسټر دوی حاجی نور محمد من مقام خبر دوی حاجی نور محمد من مقام خبر دوی نمستو چرچا کو سرا سلام وطن کوي زموږ منیسټر دوی حاجی نور محمد من مقام خبر دوی حاجی نور محمد من مقام خبر دوی الهکه د خلکو د غزوان رهبر دوی حاجی نور محمد من مقام خبر دوی سلام وطن کوي زموږ منیسټر دوی حاجی نور محمد من مقام خبر دوی حاجی نور محمد من مقام خبر دوی احمد الله ته دغه د زوی د واده مبارکي وای شال زره بخشش کړی دی دغه د حاجی صاحب سندره فرمایش ته ټول ژوند د غیرت کوي مشر د لشکر دی حاجی نور محمد من د قام خبر دی سلامي وطن کوي زموږ منیسټر دی حاجی نور محمد من د قام خبر دی حاجی نور محمد من د قام خبر دی کوم احترام زموږ د زړګي سر دی حاجی نور محمد من مقام خبر دی سلام وطن کوي زموږ منیسټر دی حاجی نور محمد من مقام خبر دی حاجی نور محمد من مقام خبر دی
حاجي نور محمد طبعا قل دا جندو باكوا سوال باي دا زندقي زر احمد تاقاكوا كلم يا رضي بادر زي ملقر تياكوا ولد احترام غورا ضيد ارشايا رضي اجي نور محمد دومان تقامو تبردي سلام